همزولو واورئ د جانان د لوري خط راغلی خبرې داسې څه د مینې محبت راغلی زما د زړه سره په ما له ځانه ګرانه یاره او خط کې یې لیکلي دي چې څنګه یې نادانه یاره زما یقین دی چې روغ جوړ به یې خوشحاله به یې ژوند به دې ښه ښکلی تېرېږي ښه سوکاله به یې د زندګۍ لمحې به ښې ډکې د خوند تېروي او ښه په مستۍ او خنداګانو کې به ژوند تېروي تر و تازه به یې له ژونده به مزې اخلي او رنګ به دې ښکلی وي له ځانه به بوسې اخلي جانانه خلاص د زندګۍ له هر ستمه به یې او په زړه به هېڅ غمونه نه لري بېغمه به یې ژوند به دې ښه د بادشاهۍ غوندې په تخت تېرېږي او د همزولو په محفل کې به دې وخت تېرېږي خو افسوس زه ټوله ورځ په سرو غرمو کې مزدوري وکړمه د هاړ په تکه سره ګرمۍ کې چې دیاړې وکړمه نو بغیر له تاره نه نوځمه نیمګړی کور ته او ماښام چې راشمه د کاره ستړی ستړی کور ته نو اول د کور ضرورتونو ته ښه ډېر وجاړم بیا ستا رټلو جوابونو ته ښه ډېر وجاړم ای بې وفا ستا ستمونو ته ښه ډېر وجاړم او ستا هغې سري تصویرونو ته ښه ډېر وجاړم نو د خنداګانو نه قات قات په کټ کې پرېوځم او بیا د آرام په نیت مات مات په کټ کې پرېوځمه خو د شپې چې 3 بجې شي ځان ته شم پخپله ګویا چې لونګینه دا په ځان باندې کانې کړي دي ښې سمې لبې دي په ځان باندې پخې کړي دي دا لا په کومه طریقه دي زلمیتوب کړی دی او تا مینه نه ده کړې تا خو لیونتوب کړی دی خو ستا یادونه مې لږ خوب ته چرې پرېنږدي شپه په سحر بدل شي سترګه پکې پټه نه کړم نو څنګه سینګار وکړم جانانه څنګه سینګار وکړم جانانه چغې په جار وکړم جانانه تا ته ازار وکړم جانانه د ورځې کار وکړم جانانه چې نیمه شپه شي وسوسې مې زړوي نه چې نیمه شپه شي وسوسې مې زړوي نه